فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. مقام شروع شو تر 68 آیات پورے او دې مقام کې ملاقات د یوسف علیہ السلام د خپل ورونو سره ذکر کړي. یوسف علیہ السلام خو بس بادشاہ شو، بادشاہ سره ولګېدو اور الته جون تیرېدل شروع شو. خو الله سکی چې کله سوګړه رااله نو د یعقوب علیہ السلام اولاد تنگ شو، قحط راغې، اغي ته پریشانی جوړه شوه. نو راغلل مصر ته او د دک ټیم کې نوم خور شوی د یوسف علیہ السلام چې یو عادل بادشاہ راغلی دی او خلکو له غنم ورکوي. نو دیم کشکولونه راواغستل او لاړل چې صبر الله راکړي. اشاره د دې خبره طرف ته چې ستا په وهلو ستا په ناکامۍ کې چا لاس وخلی دی، ستا د کامیابۍ په وخت کې به الله هغه تا ته محتاج کوي. نو دا رونه یو چې د خلاف کار کو. اوس حق رونه دي کچکولي نسل دی ورور پس روان دي خو پیجنې نه لا یو بل. وجاء اخوة يوسف راغل رونه یوسف علیہ السلام فدخلوا عليه نو داخل شو یوسف علیہ السلام تا فعرفا نو فورا او پیجندل یوسف علیہ السلام هم دی رونو لرا وهم خود رونه د یوسف له د یوسف لرا منکرون ناشنا غړون کی وریا خو بی ایمان وندو کنه اغي کی خدا سره ډېر انسانیت نو اغي خو چې بس ورو مو کوی ته وګورځو بیا تذکرہ نه کړي او د دغه وسره سفر شوی په لاره نو دوه ډېر نه نه ښکتلی نو دک ټیم کې د فورن پیجندل چې دا مې غرونه دي خو اغي دې نه پیجندو د نه پیجندو یو وجه عالمانو لیکلي دا سړی چې ماشومی او ځوان کیږي نو زر زر شکل بدلیږي خو چې کله بلوغ ته ورسی بیا په یو خاص شکل ودرېږي. نو د چې کله رونه لیدل نو د رونو خو خاص شکلونه په غټ عمرو نو د هغې شکلونه نه بدلېدل نو د وپېژندل او دی خو ماشوم و هغې پلت واوراوه نو اکه ټایم خو دی به دومره حسین هم نه و ځکه پوچې ماشوم و لیکن بیا چې به د ځواني راغلی ده او دی بادشاهۍ ته رسېدلی دی نو خامخا دی د پېژنګلو نه وتی نو چې د پېژنګلو نه وتی نو قرآن وایي وهم له منکرون ودي یوسف علیه السلام له ناشنا ګڼونکي. ولما جهزهم او هر کله چې تیار کړو هغه یوسف علیہ السلام هم دی رونو لرا بجهازهم سامان د سفر د دوی قال نو اویل دی رونو یوسف تا اوتونی باخل لکم اویل یوسف علیہ السلام را ولی ماتا باخل لکم رور ستاسو من ابیکم چې د پلار ستاسو نه دی دی په نمبر راتلو زر زر ولده چې کم دی دغه چوله خو چې څنګه یو بل ته اوازونه او نومونه اخیستل که نه چې پلانکي را مخکې شه پلانکي ده ته خو نومونه یاد وو نو دی ورته وایي څو رونه یې نو هغې ډېر خوشحاله شي چې بادشاه څومره مصروفه دی په منډه خلک رسخته یې مونږ نه د رور تپوس وکړو دی ورته وایي چې مونږ خو دومره رونه یو او 11 رور چې مو کم دی نو هغه بنیامین دی د هغه مور جدا ده پلار مو یو دی ده ورته وایي هغه ته زر وایه چې راشي دی وتی چې هغه مونږ نه دی راوستی ده ورته وایي چې بیا ځان سره هغه راولئ خو دی پوه نه شي چې دی کې څه حساب کتاب دی وجه د دې علماو لیکلې ده وایي کم سړی چې حالاتو ځپلي دی هوښیار ډېري یوسف علیہ السلام خو د جیل سوکړو وخلی دی دا خو ډېر تجربه لرله او هغه خو سکاټیان غوندې کې و بس رورې کوي ته ویشته نور په دې ټکو پکو نو هلته سوکړه او قحط راغلی دی بس دلته غنمو له راغلي دي نور چې کم دی نو هغه هسې لکه د کاټیانو غټ شوي نو هغې کې ډېر عقل نه نو بس کني دومره خبره چې چاته وکړي چې بل رور دې شته و که نه او چې د بل رور سبا هغه راولی نو دوی به پوهېږي نه چې ته څه وکړې یا تا دومره رور کوی ته غوښتی دی ته په دې نه پوهېږې زما رور کوی کې مړ شوی دی اوبو ډوب کړی دی که چې اغستی دی که چې اغستی نو وجلی دی که ژوندی دی که مړ دی هوښیار سړی خو دا سوچ کوي که نه زمونږ دا رور چې کله ګډوډ شوی نو ته په رب یقین ولره چې مونږ به څوک هم لیدو مونږ به د ده تپوس کوو یاره که زمونږ نه به په خوب په ویښه کې دی یېرېدو دا کشر نو عرض دا دی چې سړی نه چې ته یېرېږي زه وایم چې یو سړي نه چرګه سړي نه وي چرګه روږه شوې وه سهار نه تر ماښام ورپسې وګرځېدو وي زه دا پکې د خدای په نامه
نو که د خدای په نامه هم که غسړي ته یادي نو دی نه پوهېدل. الا ترون آیا تاسو نه ګورئ یوسف علیه السلام ورته هغه تجاهل عارفانه کوي که نه چې وی پیژنم دی خو نه دی پیژنم او یې خو 5 روپۍ نشته اکا آیا تاسو نه ګورئ انی اوفی الکیل چې زه پوره ورکوم الکیل راشنو زه تاسو وینئ نه هر چاته راشن ورکوم وانا خیر المنزلین او زه ډېر ښه مېلمستیا ورکوونکی یم. بادشاہ چا سره دا خبرې کوي هغې ته وایي منی وي زموږ ښکلی راشن مې در پرېږدئ او وایي منی چې ښه مېلمستیا مې در وکړه هغې وایي او بیا هم نه پوهېږي چې دې کې څه فیه ما فیه دې کې به څه وي. نو وی چې زه ښه راشن ورکوم او زه ښه مېلمستیا ورکوم نو تاسو ورور ولې نه دی راوستی؟ اشاره وه دې کې هم ورته په اشاره ووایي چې زما هم خپې والې خو بل رور هم راله سود نه شي. خو دا کټیان بیا هم نه دي پوهه. اوس ورته ګوره اوس ورته خبره نور هم سختوي. فإن لم تاتوني نو که تاسو رانه اوس بنیامین ما ته په بل ځل فلا کیل لکم نو نشته راشن تاسو لا که بل ځل هغه نه نو راشن نشته عندي زما سره ولا تقربون او دننه مه راځئ په ګیټو یا ولا تقربون بیا نږدې مه راځئ زما وطن ته. دې نه هم سړی پوهېږي چې ته به بنیامین دومره مین څنګه شوې د هغه خو ورور مونږ وجلی خو لکه چې ته یې مړ نه دی ځکه تا سره د هغه دومره غم دی. او دې کې ګوس وی علماو ذکر کړي دي دا بحر محیط نه دی دا شناخت پرست دی تندینه حالات معلوموي. دې وی یوسف علیه السلام وی چې قریبه ده چې زما د خولې نه ختلې وي چې یعقوب علیه السلام او مور مې څنګه دي خو وی په مصر کې به خبره خوره شوې وه او دوی به ویلو چې یاره دا خو زموږ ورو ډاکو دی اوس بادشاه شوی دی نو د دې د وجې نه برداشت وکړو. نو قالو ویل دي سنرابد عنه په غولولو سره به راولو هغه تلبکو عنه هغه لره اباهو د پلار نه. دوی په لاره چې کېناستل نو سر یې په لاس کې ونیسو چې دا یې څه په امتحان واړولو. بنیامین او موږ سره پرېښودل او د یعقوب علیه السلام دا د منلو خبره ده یو مو وجلی دی وایي به چې اوس دا بل ټیم ته کوئ دا په 38 ودروئ د کارګو نو دا اوس دی باندې هغه وانا لفاعلون او یقینا موږ به کوو دا کار. دا لفاعلون علما وایي ځکه و چې پلار یې بوډا و دی وي چې که ډېر 3-5 کوي دا پلار به اخوا دېخوا کو دا زوی به دې په زور راولي ځکه دې ته خو دا پته نه وه چې زما چې دا بادشاه په دې بنیامین دومره نه دی اریان سوری چې زما به پلار اریان دی دا پته خو دې ته نه وه. دلیل دی د دې چې کله ستا په زړه کې یو خبره پټه شوه او زړه کې یو خبره راله نو ته دا مه وایه چې مخاطب زما په خبره پوه نه دی خو کله کله صاحب تجربه او غیار سړی ځان خاموش کی. نو وی وقال لفتيانه ویل یوسف علیہ السلام لفتيانه خپل خدمتګارانو ته الله اکبر دې زلا چې امام رازی راغلی دی جوړلی دي یا خدای غلام او یا الله وی وقال لفتيانه بلا نوکران د لاندې چریدل داغي دا ډرو نو الله بادشاہ کړی دی او دا دلیل دی چې ډېر سخت نه پسو اسانتیای ان مع العسر یسرا. اجعلوا بضاعتهم واجبه د دوی قیمت ادا کړی شوی فی رحالهم په سامان د دوی کې لعلهم یعرفونها د دې لپاره چې دوی وپېژني اذا انقلبوا الی اهلهم کله چې دوی واپس لاړ شي کورنۍ خپل ته لعلهم یرجعون شاید چې دوی واپس راشي. دی له پکې سی وایي څه کډم کې خو دی لپاپې پکې ولا بند کړي چې دی کې چې کم دن ډېر ښه عنایم او ډېر سیزونه دي نو چې کله دی لاړلو بوجه کولا وکړه نو غنمونه علاوه پکې نورې بټوي او لفافې پرتی دي دی و چې لکه لاس منډه وګوړې راو باسا په پردي ملک بادشاہ په موږ ماین شو دا سپاجي پکې سواړي دو الیاس خیال دې کنه. فلما رجعوا الى ابيهم اوس دی روان دي فلما رجعوا نو هر کله چې را واپس ورسېدل دي الى ابيهم خپل پلار ته قالوا نو ویل دي یا ابانا ای پلار زمونږه یا ابانا ای زمونږ پلاره منع منا الکیل من کړی شوی د زمونږ نه الکیل راشن فارسل معنا نو ولېږه زمونږ سره اخانا رور بنیامین زمونږه نقتل چې راشن راوړي د خپل حصې و انا له لحافظون او یقینا موږ به د حفاظت کوونکي یو.
دی ورته ووایي چې جی راشن خو بادشاه ډېر ښه دی خو هغه وایي چې د هرې کپرې په سر به راشني نو سبا که چېرته مردم شمارۍ والا رالل او زمونږ مردم شماري غلطه راوخته خو بادشاه به هم راټینګ کړي نو بس دی مونږ سره کې چې لاړ شي نو ذهن کې سوال راځي چې یاره د ده د حفاظت بسه نو ځکه په خپل سمې فورا ووایي وانا له لحافظون ته د دغې ټینشن نه بېغم وایه دی به مونږ فرنټ کې ګاډي کې کښېنو قال ویل یعقوب علیہ السلام هل آمنوکم علیه آیا اعتبار وکړم پتاسو علیه په باره د بنیامین کې الا کما مگر لکه چې آمنتکم علی اخیه لکه څنګه چې آمنتکم ما اعتماد کړو پتاسو باندې علی اخیه په باره د رور د بنیامین د یوسف کې من قبل مخکې د دینا وی اے بچو دا بنیامین ته سره بیا پرېږدم یوسف مې د سره پرېښو نو کم خیر مو کو نو دی چې زوړ یوسف بیا رایاد شو چې یو پلاره دې څلوېښت کاله بعد بیا هم یوسف کې علن کی دین ایر دے فاللہ خیر حافظا اللہ غور حفاظت کوونکی دے غور یوسف یعقوب علیہ السلام دوبارہ زویو لے گو نو خلق وی چې لا یلدع المرء من جحر واحد مرتين وی دا حدیث د دې آیات خلاف دی یو غم خو نه دی چې سر چې وي هزار زخمونه وي په زړه دې مړ به چوه یو فرقه زو الله خو نه د باطل قوم چې سړی به جواب وکړي هر ځای کې یو باطل پټ پروت دی خلک وی دلته کې حذف د مضاف د زوم دلته حذف د باطل پرست وره هر ځای کې یو باطل محذوفي حال دا دی چې توکل علی الله هم څه شی دی کله کله یو سړی ټکر خوري کله ځان په الله سپاري نو په یو موږي ټیک د خلک دوه ځله ټکر نه خوري خو په یو رب خو خلک سل ځله اعتماد کوي کنه یو د په یو موږي دوه ځله ټکر خوړل یو دی په یو رب سل ځای اعتماد کول مونږ په رب نه کې رب نه به انتها زمون په خپل رب اعتماد دی که یو ځای کې ټکر هم راکی ناکامي هم راکی دی کې به حکمتي لکه یوسف علیه السلام په مسله کې یعقوب علیہ السلام سره زیاتې وشو کو نه شو په ظاهر کې خو حکمت دی او کنه دی دا یوسف علیہ السلام کو کلی کې بادشاہ ونو څه چل ک کلی کې لوی شو ونو څه چل بشو ال د بادشاہ دی خلک د سوکړه دا که حد د لوګي نمرې او د دی وسرور نمبر راغی دا پیغمبر خمبه وډکیږي او دا قافله د رسیب او امنا اخرى الغټ مله غټه ولا کان پیشو سر چې دا پراټه دا مزیدار بوتناستی د سوري د لاندې ورپسې بچیس کی خو مزیدار نو خبر د دې پلار او زوی سره وشو فالله خیر حافظا الله غره حفاظت کوونکی دی او هو خاص د الله دی ارحم الراحمین چې رحم کوونکی دی ډیر رحم کوونکی او هو او هغه ارحم زیات مهربان دی الراحمین د نور مهربانو کوونکو نه دا ټکی ویلو دې کې اشاره کې الله ته وی چې اے الله یو ځل درد دلیم بیا مې ونه درد وهو ارحم ته پر رحم پويږي کدا بچی مینه پويږي دی می دردې خو الله ته مې درد نه وساتي یعنی دومره د خپل بچی هغه درد چې کم دنو خوګ دی او دلته تاسو به مشکات کې حدیث ویلي صاحب دغه ذکر کړی دی معلم التنزیل والدلته تفسیر کې او د بیهقی روایت دی چې پیغمبر علی السلام پلار ته یو اوخه چا ذبح کړي و نزل کې سورې و نو پیغمبر علی السلام و فرمایله کاستوی د اصل کې سورې وې دی ویجی زه خو نه یم خبره خو د دې یو بچی په ماشوموالي کې د دې مخې ته شرمه خوړلی نو د هغې خفګان نه دې ګایا پرېښوه او بس دا د رنځېده دا د اوس مړه شوه پیغمبر علیه السلام صحابو ته ووایي د اولاد د درده د دې اوښې په زړه کې سورې شوی دی نو د یعقوب علیه السلام خو انسان دی اشرف المخلوقات دی د خوږ یوسف علیه السلام په زړه کې د پاره به په ده باندې چې کوم د څومره دردونه تیر شوي او بیا متنبي هغه اشعار را جمع کړي دي لږې تیز کړه هغه اشعار بیا متنبي را جمع کړي دي چې یعقوب علیه السلام به مازدیګر کې به هر روت او سار کې وی به چې ای د هوا چپو کله به مال د یوسف علیه السلام حال راړی اے د مازدیګر وخته چرته د زما یوسف علیه السلام اے سحر و بیگا چرته د زما یوسف علیه السلام او اثر بالقطا هل من يعير جناحه لعلي الى من قد هويت اطير چې د پرندو قطارونه بدلل نو هغه تشاکل به یعقوب علیه السلام جوړو چې اے پرندو چرته وا بنولځه چې مال زما د یوسف علیه السلام حال راړی نو هغه تشاکل جوړ کړی دی چې ډیر زیات دې بچی پسې خپاو نو الله ته وې وهو ارحم الراحمین الله ته خو مهربان ذات نور مې مدر دی
په بنیامین مې ونه درد د یوسف دردونه مال ډیر دي ځکه نور درد ستوي چې قران وی وبيضت عیناه من الحزن د سترګو د سپینې ختم شي دا تورې په سپینو کې بدل شي دا ولې د ډیر خفقان او د ډیر غم نو کستا خیالي ناصاپه چې په یو سړي غمونه راشي فورا دا ګیره سپینې شي خیالي وخت زر در سپینې شي او چې غمونه به راشي فورا نظر کمزوري شي ملای راټیټه شي نو وی دي ډیرو غمونو د یعقوب علی السلام نظر او تخته ملای ولا ټیټه کړه وی دي بچو ته وی چې بچو ګوره د نور غم په پوزیشن کې نه مده حال ته وګوره وی مور مو ته وی چې د پلار مدک حالت ده او درته وی چې فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين ولما فتحوا متاعهم او هر کله چې دی پرانستل متاعهم سامانونا وجدوا مندلی بذاتهم قیمت خپل ردت الیهم چې واپس کړی شوی دوی ته دی خو مثال د 100 روپو غنم اغستو چې کور ته لاړل بورې اوس پر د 100 روپے په بورې کې پراتی وي ردت الیهم پیسې دی یوسف علی السلام نه اغستی اشاره ده دې خبره طرف ته چې رور ولې کې یو بل ته کچړی کانال نیوز مکه فریدي نو دا سره جرم خبره نه ده رور ولې کې ستا رور ته لشلو به پاتې شنو حسابي مکه وردت الیهم یوسف علی السلام سره زیاتی کړی دي کنه دي کړی کوی ته وشتره خو بیا پیسې ولا واپس کړی سړي غنم والے په پیسو سره وګورو نو پرور والے کې هغه انصاف ته اشاره ده کني چې دا سرونی بندوي چې د اسمان نه پیراټو وای شګرا سړی چې اسمان نه براټو کو ظالمانو زمو کو پیړه جارکا کړی دا لیکن نه هغه بیا مکه معاملې قالوا دې بچو یا بانا یزمون پلارا ما نبغي مون نور سوالو ما نبغي وای دا سه بادشاہ دی وی نور سوالو مون نور سم نه واړو یعنی ایزم نه واړو هذه بضاعتنا دا زمون قیمت دی چې واپس کړی شوی دی مونږ ته ونمیر اهلنا او غلب راوړو خپل کورنۍ د پاره ونحفظ اخانا او حفاظت وکړو د ورور خپل ونزداد کیل بغي او زیات براوړو مونږه بار د اوخو خانه بارونه راړل وې دې لړر غنم راړو یو دوجري بغنم بچا ترې شرکړي ټول دې نه راړو ذالک کیل یسیر دا راشن یعنی پیمانه لګدا دا خو لګدا چې ډیر اثر شي بیا منورم غنم ډیر راړو پته لګي پر راشن باندې ډیر خوشاله ده صرف پډوړې مې قال لن ارسله معكم دی وی چې بزور راشن براړو دا سچلې له نه راغلی چې تشکرات بکې اوس صبرو کا نمبر دے روان دي حساب کتاب سره کې لالا قال ول يعقوب عليه السلام لن ارسله هجرن لګم دي ما کوم د تاسو سره حتا توتون موثقا من الله تر دې چې راکړې تاسو ماته موثقا من الله بوخ لوز د طرف د الله نه لتاتنني به چې خامخه واپس براولې تاسو دی بنیامین لرماتا الا يحاط بكم مگر دا چې راګیر کړی شوی تاسو ټولو که تاسو ټول مړ شوی خو بیا څه خبره نه ده خو که تاسو ټول بچ شوی او بنیامین مو هلاک کو لکه څنګه چې ټول بچ شوی او یوسف مو هلاک کړو نو بیا خو به تاسو کې مسله شته بیا هم سرمنو باسم وایي که نه بیا هم دک بادشاہ لازم او درخواست په داخلو چې دی له ما بچي ورکړو اور دی سو کو دی خدا اس قسم چې کم دنو آغا لحاظ او نه ساتو قال ویلغو الله تعالی علاما پاغه خبر باندې نقول چې مونږ وایو وکیل ذمہوار دی الله زمون په وینا باندې ذمہوار دی بس الله کافی دی الله رب العالمین ته وسپارو وقال وبلار یعقوب علیہ السلام یا بنیا اے زما بچو لا تدخلوا من باب واحد مورن نوزه من باب واحد د یوې دروازې نه طول په یوې دروازه باندې مو ورننوځي ودخلوا من ابواب متفرقه او ورننوځي د دروازو مختلفونه وما اغني عنكم من الله من شيء او زنشم اړول استاسنا من الله د الله د مصیبتنا من شيء استکلیفو ان الحكم ندی واک او اختیار الا لله مگر د یو الله سره علیه توکلت پدغه الله باندې ځان سپارل دي ما وعليه او خاص پدغه الله باندې فليتوکل المتوکلون پکار د جزان د اوسپاری ځان سپارون کی
دا یې ورته هغه اصل مسله ورمخکې کړه چې هغې قصد وکړو د سفر مصر ته. نو یعقوب علیه السلام اوس هغې ته ادب او طریقه ذکر کوي چې د یوې دروازې نه مه داخلېږئ او دروازې نه مراد د ښار دروازې دي یا ترې نه د لارې دروازې دي. او یو وجه علماو دا ذکر کړې ده چې دی باندې به بد نظر ونه لګي ځکه چې دی لوی جماعتو لکه 12 زامنو که د یعقوب علیه السلام نو 12 زامن خو پوره لښکر دی ټیک شو که نه. نو یو خو ترې لاړو یوسف علیه السلام نو بیا هم دی ګڼ پاتې شو که نه نو هغه وی او دغسې بیا هم پاتې شو 1100 نو چې 11 دی بیا پاتې شو نا ورته وی چې ټول په یو دروازه مه داخلېږئ د نظره به شي څه به شي د نظره به شي. د نبي دومره ډېر زامن پته لګي مولام دی ته وایي چې زامن یې د 50 نه کم نه ٹھیک شو جی. اس خو نن سبا وایي چې 2 ہی بچے سب سے اچھے چھوٹا خاندان زندگی آسان. خو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې نه زه به د خپل امت په ډېروالي باندې فخر کوم. صحیح ده که نه ما ته به په دې باندې فخر حاصل وي. او دوه چې وي نو یو چې ته اکسیډنټ کې مړ شي بل لیوني شي بیا دقسې علاجونه کوي چې الله اولاد راکړي. زه بیا تا نه مقتلې ده بیا د کال غوښو ته انتظار کوه. نو چې په دې بد نظر لګي ځکه دا لوی جماعت او ښایسته هیئت او شکل لرو او صحیح حدیث ګوره په دې دلالت کوي چې نظر لګېدل حق دي. العین حق النظر څه دی حق دی. دا منکرین د سحر او منکرین د حدیثو نه مني هغې وایي داسې ګپ دی نه. صحیح حدیثو کې د نظر د رفع کولو دپاره هغه دمونه وغیره چې کوم دی ذکر کړي شوي دي لیکن د دفع د نظر دپاره غیر شرعي طریقې او ټوټکې دا هم منع دي. څوک خال لګوي څوک چې کوم دی نو شادوګۍ ګاډي پسې شاته وتړي هغه لاس داسې کړي څوک ګاډي پسې شاته چپړه وتړي دا چپله ځکه تړي چې وایي د ده به په دې ګاډي نظر نه لګي په دې چپله به یې لګي نو ګاډی به د نظره کېدو نه بچي. دا څوک د غویي ښکر په کور باندې به راولګي. نو که دا د نشان دپاره وي چې زمونږ د کور نشان دا دی چې د غویي ښکر دی نو بیا ټیک ده. خو که ته ووایې چې د غویي د ښکر زما مصیبتونه لرې کوي نو مصیبتونه لرکوونکی الله دی د غویي ښکر نه دی. بس بیا دې د عقیده ټیک نه ده علاج به کول غواړي. او دویمه وجه د دې د تدبیر دا ده چې دې لوی جماعتو نو په دویم کرت چې مصر ته راځي هسې نه چې مصر والا حسد وکړي چې یاره دی خو زمونږ نه ټوله غنم رانه خلاص کو. نو د دفع د حسد دپاره دا تدبیر واچو چې لا تدخلوا من ابواب واحده وادخلوا من ابواب متفرقه. په یو دروازه باندې مه داخلېږئ بلکې د مختلفو دروازو نه چې کوم دی نو څه شي داخل شي. ولما دخلوا هر کله چې داخل شو دا زامن د یعقوب علیه السلام من حیث په هغه طریقه امرهم چې حکم کړی دي ته ابوهم پلار د دي ما کان نو هغه یغني چې اړولی وي د دوی نه د الله د مصیبت نه من شین څه الا حاجة فی نفس یعقوب لیکن یو ارمان و په زړه د یعقوب کې قضا چې پوره کړی و هغې لره او یقینا هغه لذو علم د علم خاوندو لما د دې وجې نه علمناه چې ورکړی و مونږ پوی هغه ته لیکن اکثر د خلکو نه پوهېږي نه. دا اوس هغه تصدیق دے دا طرف دا اللہ نا دا کلام دا یعقوب علیہ السلام وما اغنی عنکم من وما کان یغنی عنہم من اللہ من شے اغویلو ما اغنی عنکم نو اللہ وی ما کان یغنی عنہم من اللہ چا معلوم شي چې دا هغه قول صرف تواضعن او عجزی نه وه بلکې حقیقتو چې د مصیبتونو لرکوونکي صرف اور صرف یو د الله رب العالمین ذات دی. خجی ولما هر کلا دخلوا على یوسف چې دی ورننه وتل یوسف علیہ السلام تا دا اوس دی په دوباره لاړل اور په دوباره چې لاړل نو ځان سره بنیامین صاحب هم بوتلی دی سیټ صاحب یې بوتلی دی پوهېږي که نه او خامخا د هغه خو بادشاه فرمایش کړی دی د داسې وینۍ طریقه مزېدار اود مود به یې پرې لګولي چې یاره بادشاه یې تپوس کړی دی راشي لږ جوړه کا پوهېږي ښه کاټن جامې به یې ورته جولي مزېدار رومال به یې وله په سر ایښي په اسرې به یې پکې نښه کړي چې لکه پته ولګي چې سړی معاهد دی. الله اکبر. ورننوتل یوسف علیہ السلام تا آوا الیه جدا کړو د ځان سره ګوره ټول رونو لاړل یوسف علیہ السلام سره
خو دک یو ځان سره د جدای کو ځان سره اها بنیامین لرا قال یوسف علیہ السلام دا چکل ټولونه وردن نشو بنیامین ته اشاره وکړه چې ته را دې خوښه نه دا نور ونه بار پاتې شو بنیامین دن نه لاړو نو وی د باندې هغه روب راغی آیره پیراله بادشاہ سره وجه سړی مخامخ کیږي روب ته راځي نو هغه ورته فورن وی انی انا اخوک یا بنیامین ضرور یمستا الله اکبر سلویخ کاله بعد والله چې د جړه مقام دی چرور فلا تبتئس نو ته مخه پکېږه بما کانوا یعملون په هغه کارونو چې دی کړي دي نو دې په دوه یو خو دا خبره چې یاره دا به ګپي چې دا زما ورور دی اسې دا ګپه غرورولي به راته وایي نو چې بما کانوا یعملون یې ووایي نو دی وایي چې پوه شو چې یاره دا اړونه مې ټیک نه دي نو ده ته څنګه پته ولګېده خو دا دلیل دی چې خپل حقیقي ورور مې دی فلما جهزهم بجهازهم نو هر کله چې تیار یې کړو دوی له سامان د دوی او ورور یې په غوږ کې پوه کړو چې ته لا زما د ورورولۍ راز دي ته مه ښکاره کوه ټیم را روان دی الله به وخت راولي دی ټول به پوه شي جعل السقایة نکوی خود یو جام نہیں طولو لے پا بوجھے بند اکڑے خود لے پاکی جام کے خودو فی رحل اخیه پسامان ضرور خپل کے ثم اذن معذن بے اوچت آوازو کو یو آواز کو ان کی ایتو العیر اے قافلے والو انکم لسارقون یقیناً تاسو غلاگرے دی ضرور لے په بوجه کې جام کې خودو کې دی چې دا جام د سرو زرو قیمتي جامو نو مطلب دا و چې دا ضرور زفات کم اصل مقصد دا خو هغه د پاره حیله جوړ کړه نو قاتیان را د دې زنوی حیله ثابت شو نه ته په نه شوي یو خو دنیوي امور یو شرعي امور دي دا خو د پاتې کولو ساتل دنیوي امور دي کې حیله او کا بهانه او کا خو یو چې کم دي شرعي امور دي چې د مړي نه ثواب ورسی عذاب ته ساقط شي دې کې به طریقې د پیغمبر ته محتاج چې پیغمبر څه طریقه کړی هغه باقي اسقاطی بزان نه جوړه او بیا دا چې اسقاط کې نو وی کا خودم ریاض ساته چې ځان ته دیوبندې مو آیا ځکه مفتی رشید احمد گنگوہی دیوبندی عالم دی فتاوا رشیدیه کې وی دا کم اسقاط چې په مقبره کې تقسیمیږي او مال د یتیمانانو ورکې دی او دا حرام دی او ناروا دی نو بیا خو کم از کم دې تم قتل واړي چې ځان ته دیوبندې مو عبرت چې تاو کې زه دیوبندې ما وی ته دیوبندې نه نو زه خو نه م ټیک شو زما او تاجت هم نشته الله دې زمانه بغیر خساتی او الله دې ټول لمای دیوبند زمنګ نه بغیر وبخي مونږ بس الله او رسول پیژنو مونږ خلک ډېر کم پیژنو وایي کنه او نه ډېر د خلکو د پیژنګلو کوشش کو نه د خلکو پیژنګلو ته ډېر محتاج جو مونږ د پاره اکابر شته چې هغه ته وایي محمد رسول الله او اصحاب محمد ستا د پاره بم پیر وي د بل د پاره بم پیری ما ته د ټولو پیرانو پیر محمد رسول الله وره ټیک شو کنه ټینشن باندې کې هر چا د پاره ستا بم اکابر وي تبم مجتهدین ساتي تبم آرا ساتي ما د پر اصحاب محمد عبد الله ابن مسعود ابن عباس کې وره نو دا څه خبره نه ده خو بهر حال دومره ده چې په باب د دلیل کې علماء دیوبند په دې ځایونو کې کلک ردونه کړی دي چې اسقاط کم بدعت پرست قوم کوي دا په مقبره کې نشته کته وی چې ته د مړي فدیه نه مننو لنډ اخلاصو یې کنه ته په شرعي طریقه باندې ولې خیرات نه کې اول طریقه دعا د اتفاقی امر ده دعا وکړه ته کنه زه خو د مړي معاف کېدل په دعا منم دا دعا خیرات او صدقه نه ده د دعا نه لوی صدقه به بل سي بیا ته دا څه وکړه چې دا هغه نه کمال پاتې شوی دی نو هغه په جمعات مدرسه کې ولګاوه کنه دا خو دا هغه مال دی نو تسقاط مکوا ته سلويختي مکوا ته چې د لاکھ روپو سلويختي کې ته 5 लाख روپے جمعات کې ورکا غریب گاونډي ورکا یتیم مسکین کونډه ورکا نو زه خدا غ منم نو کما بیغي خیرات مړي بس نه منل نو ما بیا په جمعات کې دا پکې ولې منل زه د غریب په درد ولې بیا درد دیګم زه ولې وامه چې یاره غریب له 100 روپیا ورکا بیا خو بس دا ټول نه منم نو بیا زه خیرات نه منم خو په درې کې زستا خېټه نه منم ځکه غریب له جما 100 روپیا درک د مولا ته پکې سره شي هغه جل جمعې پښپا خیرات دی ما مولا ته و جو استاد جی ماخام زما ملمه ډوړه بکور کې ماخام نه خوري نو هغه ورپسې ماسپکین زار چي او ډوړه متري دي په خبره پوي کنه او پنار خېټه راشي او بدواړو جامو یو کړ په ورپسې ډیوس کې اډر کیو کې پرومیا خپل پاکه کې روان شي مال د یتیم خوري او یګي دعای بخیر کوي
او دا پوهېږي که نه بیا واسکټې ښه د څلورو جیبونو اچولي ته باقي مال د هغه جیب ته ورولې هغه وایي یاره چې خېټه مړه چې زړه خپله دعا کوي الله په جنت کې لوی مقام ورکړي نو داسې خیرات زه نه منم پنجاب خو د دې بدعاتو یو مجموعه ده او بس دا خو داسې ده که نه ګوره دا به یهود هم وي خپلو مریدانو ته به وي اتبعوا سبیلنا ولنحمل خطایاکم زمونږ په لار را روان شوي ستاسو د ګناهونو مونږ ذمهوار یو تاسو بخښلي شوی او خلک وایي که نه وي ځینې پیران مونځ نه کوي زمونږ پیر بخښلی شوی دی بقولو لم نزي دی باډر کې ازموي نو دا خو ټول هغه خبرې دي چې نو همدکه خبره ده به هر حال عرض دادې ماته متوجه شي عرض دادې چې خیرات مونږ منو خو خیرات صرف رجو بخولو ته وي که غریب سره تعاون ته وي ته په رب یقین که رز مه ټاکه ټیم مه ټاکه که دا رز او ټیم رسول الله ټاکلي منه مې رسره راځه کښېنه جنګ نه کوو جګړه نه کوو لور خور نه ګنځو بېعزتي نه کوو کښېنه که نه بس خو خیراته یو ځای کې راته وښیه بس منه مې رسره او که نه د خېټې نه کوې نو د خېټې دین خو مونږ خلاف وو خلاف به یو نو ده ته یې ووې چې تاسو کې یو غل دی او د هغه په بوجه کې جام دی قالو دی ویل واقبلوا مخامخ شول دی اریان شو چې اول را سره مینه کولو دې په غلو کې واچوارلو دا خو ښه مینه ده پوهېږي که نه ویلو که د منډې شي چې کونه پې بربنډې شي دی وایي چې اوس د روک هغه مینې شي چې اوس یې په غلو کې واچولو نو اول یې راته وایي چې رور راولې او تاسو خو ډېر ښه خلک یې او اوس راته وایي چې غلو را واپس شي قالو دی وی واقبلو مخامخ شو هغوی ته ماذا تفقدون چې څه ورک کړي دي تاسو څه شی دنه روک شوی دی قالو دی وی نفقد سواع الملک روک کړي د مونږه پیمانه د بادشاه په کومه پیمانه چې بادشاه طول کی هغه پیمانه پټه شوې ده ولمن او هغه چا جاء به چې راوړو هغه پیمانه حمل بعیر نو هغه لره بار د اوښ دی په انعام کې که چا دغه جام راوړو نو یو بار اوښ به چې کم دی د غنمو هغه ته میلاویږي وانا به زعیم او زه د دې ذمه دار یم وایي زه ذمه دار یم چلنج زه درکوم چې دا شی چا راوړو بس هغه به بادشاه دومره خوراک قالو دی وی تالله قسم په الله لقد علمتم تاسو ښه پوهیئ ما جئنا مونږ نه یو راغلي چې فساد دې وکړو په دې ملک د مصر کې او نه یو مونږ غلاګر دی وی په ما جزاؤه نو بیا څه د سزا د هغه غل چې کړي هغه دا کار ان کنتم کاذبین که شی تاسو دروغجنو کته سر مې دا جامو مونته غلی شوی بیا وسی دی وی قالو دی ویل جزاؤ سزا د دغه غل هو دغه کس دی من هغه کس وجد فی رحله چې وموندې شو په سامان د هغه کې فهو جزاؤه نو هغه سزا د ده بس چې چا سره غل څه شي راووت جام راووتو بس دی به تا سره ګیري کذالک دغه شان نجزي سزا ورکو مونږه ظالمین غلاګرو ته بس مونږ په دغه طریقه کوو فبدأ شروع وکړه باوعیتهم په سامانونو د هغوی قبل وعاء اخیه وړاندې د سامان ضرور نه دا مشران یې مخکې کړه په کشرۍ طرف روان شو د ټولو غنم یې کتل ولکه دی خو بچ دی دی بچ دی و دا دی سړي په پردی روپۍ یې خپه یې کېده نو د بنیامین په نصیب کې جام راووته ثم استخرجها بیا راوښکلو هغه لوښي من وعاء اخیه د سامان ضرور خپلنا کذالک دغه شان کدنا لیوسف طریقه ښودلې ده مونږ یوسف ته ما کانا نو دی لیاخذ اخاه چې راټینګ کړی وي ورور خپل فی دین الملک په قانون د بادشاه کې دین قانون ته وایي که وی نه وي زه د الله دین منم نو دین خو قانون ته وایي قانون د الله منې داسې منل دي لکه دا چې مونږ یې منو سوچ کوه دین یې دلته څه ته ووي لکه ورته وګوره دې کتو کې ځان له ثواب دی ما کان لیاخذ اخاه اوس سوال راځي چې دومره اوږده مقدمه یوسف علیه السلام ولې تړله ولې ورته په جام پټو صفا به ورته ویلي چې ته ایثار شه دا نور دې سي دوه وجې وې
یو وجه ده چې دغسې ایثار کو نو بیا خو پلار اعتماد نه کو که نه دی به ورته عذر پیش کو چې غلا یې کړی وه بس پاتې شو. دویم دا چې دی خو لا پوره بادشاه نه و که نه مخ سر د پاسه وي سر د پاسه خو سر و. هغه وخت کې د مصر قانون دا و چې څوک به ځان سره نه ایثاری، څوک به ځان سره رور به هم ځان سره نه ایثاری، دننه به یې کمرې ته نه راولي. نو ده د هغه د ایثارولو دپاره د غل نوم استعمال کو نو غل خو ایثارولی شي. نو دا هغه قید وکړو. پته لګي دغه ټایم کې بادشاه لم یوسف علیه السلام غوپه ورکړه. نو اشاره ده چې یوسف علیه السلام دومره بادشاه و چې د شپېتو کالو بادشاه لم غوپه ورکوله. نو ځکه وایي چې انی حفیظ علیم، ماله چې کوم چل راځي نو تاسو له هغه چلو نه درځي، زه به یې درته چلوم. ٹھیک شو که نه؟ انی حفیظ علیم، زه حفظ ماله چل در راځي او چل ورغې که نه. بادشاه هم دوکه کړو، ورور هم دوکه کړو، پلار هم مطمئن شو او ورور یې خو د مخکې نه پوهه کړو چې زه د ورور یم. ښه په حوصله باندې اوسه چې خرچې حاجت راځي نو څه مرګ لوټل ته ځان رسوه. فی دین الملک په قانون د بادشاه کې الا یشاء الله مگر کیږي چې وغواړي الله تعالی نرفع درجات من نشا، مونږ پورته کوو درجې د هغه چا چې وغواړو. وفوق کل ذي علم علیم، او د پاسه د هر عالم علیم بل علیم وي، د هر مولا د پاسه بل مولا وي. بادشاه هم ځان ته سوي چې یوسف غونده سړی جیل کې ساتم، او یوسف علیه السلام هم وایي چې څوک به ما بادشاهي کوي هغه دله ما خوا دې خوا کوم. ٹھیک شو که نه؟ دومره څه اواز مواز پې اورو نو انشاءالله چې وي دومره علم مونږ ته چې دا بادشاهان پې خوا دې خوا کوو. نو د هر عالم د پاسه څه شته رکه لوی عالم شته. او بیا د دې علم سلسله تلې ده، پلان کې ښه پوهېږي، پلان کې د هغه نه، پلان کې د هغه نه، هغه ټولو نه لوی عالم الله رب العزت دی. نو د هر عالم د پاسه لوی عالم شته، که نه نو الله خو د ټولو د پاسه لوی عالم دی. نو اشاره ده چې تا کې غرور را نشي او ځان ته عالم مه وایه. کیدای شي ستا نه لوی عالم موجودي. وایي دا اوښ چې کله د ګډو بیزو خوا کې تېرېږي که نه، اوښ وایي چې واه واه زه خو څه یم، ګډې ته بیزې ته چرګې ته خپه به در باندې کېدم. او چې کله دا اوښ د غرونو خوا کې تېر شي او دې غر ته داسې ګوري که نه، دا اوښ وایي چې ما نه هم ډېر دنګ دنګ شیان شته، ما نه هم ډېر دنګ دنګ شیان شته. نو دغه ټایم کې دی پوه شي چې اوهو شته. نو تا ته وایي په ځان چې پلان کې ډېر غټ عالم دی. کیدای شي د هغه نه لوی د قرآن عالمان الله پیدا کړي. او هر سړي ته وایي چې زړه کې غرور را نه ولې، ستا نه لوی عالم به الله پیدا کړي. ته د دې زمانې سړی، ته دومره لوی عالم یې. نو یوسف علیه السلام د هغه زمانې او څومره به زیات هوښیار و. خلک وایي که نه وي عبدالحمید صاحب کیسه کړې وه که نه، یو اوښ و، بل غویی و، بل کیلی و. نو هغه دې چا خوراک راوړو نو د دې نه رسېدو. وی دی وی چې لومبې به شروع هغه څوک کوي د چا چې حیثیت لوي، د وی خپل حیثیتونه او تعارفونه وکړي. وی ګډ وی چې لومبې به زه خورم ځکه چې زه هغه ګډ یم چې ابراهیم علیه السلام حلال کړی وم. هغې چې دا خوړل وی سړی هغه غویي وي لومبې به زه خورم، زه ستا نه هم یو دوه ګوتې په بره یم. وی څنګه؟ وی زه هغه غویي یم چې آدم علیه السلام دنیا ته راغی اول یې په ما یوې کړی وه. وی دی چې دا خبرې کولې اوښ خوراک بیا کړی و. هغې ودی چې تا ولې مخکې شروع، ما ورته وایي چې تاسو زما مخکې د دوره سیزان یې دوره مخکني یې. وایي چې زه به څومره مخکنی یم. نو بس دا زما عزه ده، بس ما وخوړله. په خبره پوه شو که نه؟ نو یاد ساته څه ناڅه فرق او تفاوت د یو عالم او د بل عالم. خلکو به زړه خبره کوله که نه وي العلم دریاب لا غاړه له، علم خو یو لوی سمندر دی، د څه آخر نه دی معلوم. نو د هر عالم او د بل عالم منځ کې څه فرق وي که نه، دوه ګوتې فرق وي که نه. عزه د یاده ده دا وی چې ته په جاز کې یو انګریز و، یو روسی و، یو پښتون و. وی انګریز وایي چې زمونږ ملک داسې جاز جوړ کړی دی چې په اسمان سره جوخت الوزي. وی چې بیخي جوخت اسمان سره وینه یو دوه ګوتې کته. یا روس وی چې اوس به زه کومه کارنامه یادوم. وی چې زمونږ په ملک داسې جاز جوړ کړی دی چې د اوبو په ویښ کې ځي. بیا خلکو ته چې بیخي په ویښ کې چې یو دوه ګوتې بره. پښتون وی چې زمونږ څه کارنامه ده چې زه مو همدې خپلې وي. پښتون ورته وایي زمونږ په ملک کې داسې خلک دي چې په سپېمو خوراک کوي. یو دی پوره په سپېمو وي نه مړه یو دوه ګوتې کته. یو دوه ګوتې فاصله خو به منې که نه. وفوق کل ذي علم علیم. الله اکبر. اللهم ربنا ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
قالو ویل دی ان یسرق غلا کړي دی بنیامین نو عجیب نه ده ګوره که نه مرض په دې کې و ورونه له سم شوي نه دي ښه د سپي لکې چې وي 100 کاله په یو شي کې کېدی که نه خو چې لرې کې اکه نچې نه لر کې بیا به هم کږي پوهېږي که نه نو دې کې اکه مرض بیا هم پروت دی څه وایي وایي ښه بنیامین غلا کړې ده اوس پرور پرده واچوه عزت خیال یې وساته دی وایي که ده غلا کړي فقط سرقه نو د ده مشر ورور یوسف نه و وي هم غلو بادشاہ ډېر خفه شو چې دغه هلته د زلیخې بدنام کړه اوس دلته ستاسو د بدنامۍ چغې لا پاتې دي زلیخه خو پردی وه نو ته خو خپلې په خبره باندې ورسېدې فقد سرقه ځکه چې غلا کړې ده اخ له ورور د من قبل مخکې د دې نه فاصرها یوسف نو پټو ساتلو پټ تېر کړو دا تکلیف یوسف علیه السلام فی نفسه په خپل زړه کې چې یلکه دا خو بس بادشاه شمه د دې بدل ته کور شي د دې خو ماته لاړونه اوس هم پاک نه دي خو فاصرها هوښیار رور دی ته وایي که رور ځینې ټایم غلطه خبره مو کړي خو کشر رور چې د مشر رور خبره برداشت کړي کله کله په مشر کې الله صلاحیت پیدا کړي د کشر ته ځان نرم کړي په خبره پوهېږي که نه د هغه غوسه وړي راوړي ما ته هم خپل سیټ کله کله غوسه شي بس ایسته ورته زه هم ښه چې لالجي نو عرض دا دی چې دا خبره ولم یبدها لهم او ځینې علما داسې معنی کوي دا به ډېره مناسبې ویلي کې فاصرها نو پټو ساتلو یوسف علیه السلام جواب د دې خبرې جواب وله ورته چې کله یې غلا کړې ده خو فنفسي ولم یبدها او ښکاره یې نه کړو جواب د دې خبرې لهم دې وروڼو ته هغې پرېږده تېر شپې ډېر څه یې کړي دي دا دې هم پکې وي قاله هغه وویل دومره پورې یوسف علیه السلام وی انتم شر مکانا ډېر بدحاله قوم یې انتم شر تاسو زیات بدتر حال والا یې وی صرف بنیامین ما یادوي بنیامین خو ملامته شو که نه غلا پکې راووته انتم شر مکانا وی د ده نه تاسو زیات بدحاله یې بس غلي شئ غل پرېږدی نور ځای پیس پکوئ والله عالم الله ښه پوهې دی بما یصفون په هغه باندې چې تاسو یې بیانوئ قالو دیو یا ایها العزیز دا اوس هغه اتم مقام شروع دی تر 79 آیته پورې دیو یا ایها العزیز اے عزیز ان له ابا شیخا کبیرا اے العزیز اے بادشاہ بنیامین ته ایثار کو کنه بنیامین ته ایثار کو اوس دی په جړا شو چې پلار مول تموي بادشاہ دا سکه دا خو پلار امانت را کړو ان له ابا شیخا کبیرا یقینا د پلار د شیخا مشر سپینګری کبیرا بوډا ده فخذ انس احدنا بل یو تن لرا زمونږ مکانه د پځه قبل رور رانه مړوم کې نو بادشاہ سنو وایو خو کدی رانه ونی وینو پلار متصدی نه کوي بادشاہ وته پلار مولې تصدی نه کوي دی خو له یاره ویلې نه شو چې یو تخته کړی و په خبره پوهېږي دی دغه د بیخي په دواړو مخکې او وروستی بریک لکه چې په ډیلکس یو ځای ونیسئ یو سیکنډ مخکې وروستی شو انا نراک یقینا وینو مونږ تا لره من المحسنین د ښایسته کار کوونکو نه بادشاه بس معاف که کنه بیا به نه کوي غلا د خانداني غل را روان دي سره کوزې نو تا نه هم غلا وکړه بس بیا به نه کوي قالا دو ویل معاذ الله پناهي غواړم په الله سره دی ورته بل کس ونیسه که نه هغه وایي زه د خر په ځای کولال نه داغم کم سړي کې چې جرم دی زه به مکه سړي نیسم انا خدا را چې ونیسم زه په غلا کې مګر هغه څوک چې وندرې مونږ هغه سره متانا سامان خپل د هغه سره انا یقینا مونږ به ځان په دا وخت لظالمونه ظلم کوونکي شو فلما استیأسوا نو هر کله چې دوی ښه نا امیده شو ډېر مینت یې وکړو سفارش یې وکړې درخواست یې ولېږلې یو ته بل ته مینت چې بادشاه رانه کس دې ولېدی پرېږدي خلصو نجیا نو جدا شول نجیا جرګه کوونکي ورونه کېناستل چې راځئ اوس به پلار ته څه دروغ جوړو قال کبیرهم اوی مشرور د دوی الم تعلموا آیا تاسو خبر نه چې یقینا اباکم پلار ستاسو یقینا اغستې و تاسو نه موثقا من الله کلک لوز د طرفه د الله نه په حفاظت د بنیامین او مخکې د دې نه هم ما فرطتم قصور کړی تاسو په بار د یوسف کې اے ورونو پوهېږئ یو بنیامین نه دی وی زوړ یوسف مو یاد شي دی وی هلکه دا خو دوه غمه شو اوس به پلار ته دوه غمه څنګه ور مخکې کوو
فلن ابرح الارض او اخوای مورم په ځان راایښو چې زما یو زوی یوسف مرک کو نو سم د بنیامین نم خلاص کړم نو غمونه وته ډبل شو فلن ابرح الارض نو چرینه پرېږدم زه الارض ته ابي فیصله کوونکو نه ته به وایي چې په بنیامین خو به هم ډېرې سختې تېرې شوي چې د غلو په کیس کې رالم هغې خو غوږ والی و که نه چې ته دې بېغمه شې ته غل نه دا ما ورسره ګوته کړې ده ټیک شو ارجعوا الى ابيكم واپس لاړ شي خپل پلار ته نو وایه هغه ته چې پلار زمونږه ان ابنک سرق زوی دې غلو خطو ورته ووایي چې بنیامین خو غلا کړې ده وما شهدنا مونږ ګواهي نه درکو مګر په هغه چې مونږ پرې خبر یو او نه یو مونږ د غیبو خبر لرونکي که پلار درته ووایي چې قسم وکړه چې واقعي غلا یې کړې ده نو نه بس مونږ په غلا لیدلې ده نور الله خبر دی چې په خطایت دې دا کار شوی دی او که غل دی واسأل القرية التي تپوس وکړه د هغه کلي نه چې ومونږ په هغې کې او د هغې قافلې نه چې مونږ راغلي یو په هغې کې یقینا مونږ خامخا رښتیا ویونکي یو وویل یعقوب علیه السلام بل سولت لکم انفسکم امرا بلکې ښایسته کړې تاسو ته نفسونو ستاسو امرا څه خبره په مخالفت د بنیامین کې دی راغلی یعقوب علیه السلام ته چې پلاره دویم ورور هم چاپه شو هغه مور ته هوله ووایي چې بس تا دوه زامنو ځه اوس تسبیح والا الله یادوه هغه دواړو نه خلاصه شوې نو دغه ټایم یعقوب علیه السلام یو ډېر لوی سویلی وکړو او صرف دا ووایي فصبر جمیل نو صبر ښایسته ډېر ښه کار دی بس ویزل خلک وایي یتیم د جړه عادتي یتیم د جړه ورته وایي بچو زه د ستاسو غمونو سورې سورې کړم فصلو بس د یوسف نه بعد د بنیامین غم زما د زړه خوراک شو او دا به زما د مرګ سبب وګرځي وجړېدو عسى الله وګوره که نه حوصله به خلک وایي نه بیلی حوصله به نه بیلی وایي ته دې ستوق د نرمو اوبو ته وګوره د نرمو اوبو ته وایي په سختو غرونو کې څنګه لارې کوي یعقوب علیه السلام دا سړی د غر په شان سړی دی اوس هم وایي عسى الله ان یأتیني بهم جمیعا وایي کیدای شي یوسف هم الله را واپس کړي حوصله ده کني څه قرینه شته سکری نشتا اس دلیل نشتا عسى الله امید مې د الله نه ولی بار بار غمونه لیدل د دې دلیل وګرځو چې الله به په ما امتحان کوي بار بار خو زما رب ظالم نه دی ما خو مخکې ویلي چې وهو ارحم الراحمین نو دا ولې یو ځای نشانه کړی ما بیا بیا غمونه دي کیدای شي دا الله ما سره د مینې د وجه نه پل گپ شپ لګي او اسې هغه ناس په طور باندې په ما امتحانات کوي خلک وایي چې چېرته ایماني نو هلته امتحاني عسى الله امید دی چې الله ان یاتینی راغلی ماته بهم دې ټولو بچو لره جمیعا په یو ځای انه یقینا دغه الله هو خاص دغه الله دی العلیم چې پوهه دی په حالت د بنیامین او د یوسف چې بنیامین چېرته دی او یوسف چېرته دی الحکیم حکمتونو والا دی په روکېدو د هغې هغه چې روک شوي دي دې کې به حکمت او په حال به الله عالمي وتولى عنهم مخې واړو د دینه وقال وی ارونه ورته ولاړ دي مور یې چې راله علما وایي دې مور یې په اټ رکاو چې زبا خو دکه یوسف علیه السلام او هغه هم لاړو بنیامین هم لاړو نو زبا خو اسره ختم شوه ځکه دا بلې ښځې خو لس بچي وو لیکن د دې ښځې یو بچی راو نو یعقوب علیہ السلام مخ واړو وقال یا اسفا علی یوسف وی جړل چې هی افسوس دی زبا یوسف په زړه دې سورې سورې کړم وبیضت عیناه سپینې شوې وې عیناه سترګې د هغه من الحزن د غم د وجنه فهو کظیم او دې د خفقان نه ډکو پړې زید او الټه سملاستو او چې یا اسف علی یوسف ای زبا یوسف استا د حال له اوس ما رب خبرداري ما د پته نشته چې د یوسف او د بنیامین څه حال دی علما وایي دا دلیل دی په دې خبره باندې چې یوسف علیه السلام د بادشاهۍ په تخت ناست دی او دک یعقوب علیه السلام د هغه د حال نه خبر نه دی نو دلیل دی چې یعقوب د خپل یوسف نه دی خبر نو پیر به د خپل د مرید د حال نه خبر شي عالم الغیب یو د الله ذات دی قالو دی تالله قسم دی په الله تفتو ای زمونږ پلاره همیشه یې تو تذکر یوسف چې یادې یوسف لره ای پلاره بل کار دی شته او که نه
وی خپه مونږ هم یو خو ته خو چې تاو راتاو شي نو یوسف او هغه ته یې بچو تاسو ته د روک شوي بچ یوسف پته ده ای بچو یو ځل ناستم یوسف ما ته یو خوب بیان کړی دی چې انی رأیت 11 کوكبا بچو ما ته د یوسف خوب رايادېږي زما قرار دشتا حتی تکون حردا تر دې چې تشي حردا رنزورو ای پلار دړه پر رنز باخته شي ای پلار اټ ټیک برته وشي دا سکه بار بار یا یوسف کې او تکون من الهالکین یا بشیت ناسا په د ملکیدونکو نه ای پلار ځان وجنه بس ووړه د یوسف نه کوی خوړل دی ووړه د بنیامین نه د جیر تور تنبو د غلا پکېس کې نیولې دی بس مونږ د زړونه یو مونږ د زامن یو په مونږ زړه کلار کا پلار چې ته تسلی اخلي پلار چې ته په دې خبرو دوکې کیږي دا غزل کې داغ دی او قال او یعقوب علیہ السلام انما اشکو بسی زه ښکاره کوم خپل درد و حزني او خپل غم الی الله یو الله ته په دې عالم کې بل څوک نشته چې زما درد ووري بل څوک زما د غم نه خبردار ده ای الله تا ته جاړم ای الله با ته خپل روک شوی یوسف بیا راکا و عالم او زه پوهیم من الله د الله د طرف ده ما په هغه صلاح تعلمون چې تاسو پې نه پوهېږئ او الله گواه دی دا زینه مونږ دردی زکا چې مونږ د خپل رور جدایي لیدلې ده هر وخت به موږ ورته په انتظار چې دلته پسې زموږ رور راشي دا درد ډېر لوی درد دی او دا ډېر لوی غم دی د دنیا په یو خوشحالۍ به پوهېدی شي چې رور دی وروکي د دنیا په یو خوشحالۍ به پوهېدی شي چې بچی دی وروکي یا بني ای زامنو زما د باقي زامنو ته کتلو یعقوب علیہ السلام ته اطمینان نه ورکو علما وی دوته وی اذهبوا لاړ شه فتحسسوا نو ځان ستړی کې په تلاش د یوسف او اخیه او د بنیامین ځان ستړی کې ګوره یوسف علیہ السلام را پیدا کې علما وی پیغمبر علیہ السلام وحشی ته ویلی وی د مخه نه مل رشا یعقوب علیہ السلام خپل بچو ته مخه پناه کې بچو تاسو چې وینم نو درد می نور زیاتېږي غم می نور زیاتېږي فتحسسوا من یوسف واخیه نو ډیر تلاش وکړئ د یوسف او ضرور داغه ولا تیأسوا من روح الله او من امید کېږي د رحمت د الله نه کور د درد په زړه باندې پروت دی بیا هم هغه نالایق بچو له تسلی ورکوي دا مشر ته تعلیم دی چې که هر څومره په صح حالات کې خو د کشرانو حوصلې مه خرابوه ته خو کټ کې پروت یې اسویلي به کوي ټوله منډه کشران وي نو د هغې حوصله لا ییأس من روح الله نه نا امیده کېږي د رحمت د الله نه مګر قوم کافران فلما دخلوا نو هر کله چې دوی ور داخل شو علیه هغه ته قالو دی ووی په جړه جړه رالل سترګو کې اوښکې دي او ژاړې دکه ټایم یوسف علیه السلام د دې رونو په سترګو کې اوښکې نو په خپل مو جړل چې ظالمانو د کاڼو نه مو سخت زړه دی تر څو چې ما جړېدلې نه وې لیدلې نو ماله ستاسو د هغه دردونو احساس نه راته دومره هوښیار رورې دی په کومه طریقې خپل رونو په سترګو کې جړه ولیده په کومه طریقې تدبیر جوړ کړو او د خپل پلار او د خپل رونو د کډو را نقل کولو د شناختی کارډو د مصر د شناختی کارډ جوړولو لپاره کومه بهانه جوړه کړه او رونه او پلار به اوس مصر ته رادننه کوي دې ته وایي هوښیار رور الله کله کله په رونو کې یو داسې هوښیار پیدا کړي چې د ټول کور د ځلېدو سبب یې الله وګرځوي یوسف علیه السلام د یعقوب علیه السلام بچو کې هغه سړی و چې د ټول یعقوب علیه السلام د خاندان تر ابراهیم علیه السلام تر پشته پورې د ټولو سترګې اوچتې کړې یا خو ابراهیم د ده نیکه هغه سړی و چې بادشاه اور ته غورځو یا اکه د مصر په ځای باندې الله یوسف علیه السلام بادشاه کو فلما دخلوا عليه کله چې دی رالل قالوا نو یا ایها العزیز ای عزیزا ای بادشاه مسنا رسیدلې دې مونږ ته و اهلنا او زمون کورنۍ ته الضر سخت لږې وجئنا ببضاعه او راوړې دې مونږ قیمت لګو مزجات لږ قیمتو فاوف لنا الکیل نو پوره مونږ ته راشنو وتصدق علینا او لحاظ وکړه زمونږ په نرخ کې بېشکه الله ښه بدله ورکوي لحاظ کوونکو ته نو دی دکه ټایم کې جاړي نو یوسف علیه السلام د تپوس کوي چې ای ګلونو ولې جاړئ هغې ورته وایي ای بادشاه ته خو په کرسۍ ناست
تا غم سلی دلے دے تا درد و تکلیف سلی دلے دے زمون پلاس کے کشکول لے غنم لراغلیو خزړه نمووی نساسی بادشاہ ځان سره کېدول ټولې کېدول ورته وی چې ما ته لږ د خپل حال بیان کېدی شي ستاسو په زخمونو زه د رحم پټی ولګوم ورته وی بادشاہ زمونږ یو ورور هغه زمونږ نه چاپټ کو کوی ته وغورځو بیا هغه قافلې وړو او د هغه نوم یوسف و لاړو زمونږ هغه ورور بیا موږ په سترګو لیدو 40 کاله تېر شو زمونږ پلار د هغه خپل بچي په سړودي شوی دی وی نور وایه وی بیا زمونږ بل ورور د حق مور نه پلار مونږ ته ډېره جړه او مینه وکړو چې دا ورور مو مه بوځئ دی به تباه کې دی به مړ کې مونږ پلار له دوکه د لاسه ورکړه هغه ورور مو راوستو د غلا په کیس کې نن تا سره په جیل کې دی بادشاه زموږ په حال باندې رحم وکړه علما وایي چې کله د دې په سترګو کې یوسف علیه السلام ته اوښ کې ولیدلو برداشت یې ونه کړو وایي چې بس ترونه مې د نورې نه دردوبه دا ګوره د ورورولۍ اصول دي نر ورور د خپلو وروڼو په سترګو کې اوښ کې نه برداشت کوي الله دې موږ تاسو د دې امتحاناتو نه وساتي الله دې موږ د داسې سختو سره نه بلد کړي نو کله چې دی ټول وجړل نو هغه ورته وایي هل علمتم ما فعلتم بیوسف آیا پوهې تاسو چې څه کړي تاسو د یوسف سره دی سرونه کتري خو چې د یوسف دا ټکې واورېدو نو سر یې نیغ کو چرته د مصر په پارلیمنټ کې ناس بادشاه او چرته د کوی په ویښ کې ډوب شوي یوسف د څنګه وپېژندو واخیږي ورور د هغه سره اذ انتم جاهلون دی له ملامتیا وی هغه وخت کې خو تاسو خیر ناپوهه وې نو د یوسف حال درته یاد دی نو چې دی ووینو فورا دی وپېژنده چې دا خو دی حسن ناکر ده قالو نو دی ټول ورونو په بر وکتل او چغې کړه انک لانت یوسف آیا ته خو خامخا یوسف معلومیږي قال دو ویل او ورونو او انا یوسف زه ستاسو ورور یوسف یم وهذا اخي او رابار کې د جیل نه دا د ستاسو هغه ورور او زما ورور بنیامین قد من الله علینا بیا وصلې کېږي به الله احسان کړی دی په مونږ باندې انه یقینا شان د خبرې دا دی من یتق الله چا چې تقوا وکړه او یصبر او صبر وکړو نو فإن الله بشک الله لا یضيع نزایا کوي اجر المحسنین بدله د ښایسته عمل کوونکو انه یقینا من یتقي چا چې ځان بچ کو د ګناه نه ای وروڼو نن چې ما په مصر په پارلیمنټ کې وینې ما د زلیخې حسن لته ورکړی ده ویصبر او ما چې نن په بادشاهي وینې ما د وروڼو په ظلمونو باندې صبر کړی دی نو هغې ته وایي چې زه صبرناک یم تاسو نه بدله نه اخلم تاسو معاف یې قالو دی ویل تالله قسم دی په الله لقد آثرک الله علینا یقینا غوره کړی ته الله په مونږ باندې وروڼو ورته ووایي مونږ ستا مقابل وو تا ته الله ورځ درکړې ده تا ته الله مقام درکړی دی و ان کنا لخاطئین او مونږ په یو چغه وایو چې مونږ په غلطه یو قال دو لا تسریب علیکم اليوم ټول مصر را جمع دی بادشاہ په ډرکار جاړي خلک په ډرکار جاړي څه چل شوی دی د مصر بادشاہ ته خپل روک شوي وروڼه میلاو شوي دي اور د هغه لرې علاقو د ځنګل علاقو وروڼو ته خپل ورور د بادشاهۍ په حال کې میلاو شوی دی خلک په تماشه دی او دکه ټایم د مصر د پارلیمنټ نه سیدنا یوسف علیہ السلام اعلان کی لا تسریب علیکم اليوم اس ملامتیا نشته پتا سو باندې زمارونو اليوم ننرز یغفر الله لكم الله دې تاسو معاف کی امام معاف کړي او هو ارحم الراحمین اغه زیات رحم کوون کړي د رحم کوون کو نا علما وی دا تاریخ جوړ شو چې رور بادشاہ دې او خپل ظالمان رونه معاف کړو نو تر مکی دوره پورې دا تاریخ راتو پیغمبر علیہ السلام ته خبر رااله د یوسف علیہ السلام رحم او اخلاق په ټوله مکه او مدینه کې خور دي الله رب العزت پیغمبر علیہ السلام له طاقت ورکو چې کله په مدینه نه مکه ته په ډک لاس د لزر لخر سره راغې نو ټول قومونو داسې سرونه ښکته کړو لکه یوسف علیہ السلام ته چرونه تسلیم وو او دا خبر هغه ټایم کې یادې ده چې یاد دي چې یوسف علیہ السلام رحم کړو نور بسوک رحم وکي پیغمبر علیہ السلام ټول مکه ته اعلان وکړ لا تسریب علیکم اليوم زیاد مات شو تاسو د مصر هغه تاریخ هغه صرف 12 سونه معاف کړو اے مکه والو ما ټول مکه معاف کړه
او د تاریخ کتابونو کې علامه ذهبي سیر علام النبلا کې وایي پیغمبر علیه السلام صرف مکه فتح نه کړه د مکې د خلکو زړونه هم فتح کړل نو اعلان وکړو اذهبوا بقمیصي واه واه رونه دومره ودي دي چې هغې خو په خوشحالو شو پلار ته هېر دی یوسف ته پلار یاد دی اے رونو تاسو خو په خوشحاله شوئ اذهبوا زه لاړ شئ یوسف بقمیصي دا کمیس زما دی هذا پس واچوئ فالقوه دا کمیس علی وجه ابي په مخ د پلار زما یات بصیرا شي به زما پلار بصیرا روغ سترګو والا دکه ټیم وی قافله را روانه ده اور کمیس ور سره دی او ډېر په خوشحاله را روان دي واتونی او راولې ما ته باهلکم خاندان استاسو اجمعین ټول مور پلار مې ټول راولې کاکاګان رونه رشته داران راولې چې نن هغه کوی ته غورځېدلی شوی یوسف هغه چا پسې چې د یعقوب علیه السلام نظر تښتېدلی دی راشه ټول راولې چې نن وویني چې هغه یوسف د حیا ژوند تېر کړی دی 40 کاله مې د حیا ژوند تېر کړی دی اور د مصر عزیز غونده کې ښایسته ښځې ما ته لاس راوږده کړي دي مخ مې تیړو د هغې په انعام کې الله ماله بادشاهي را کړې ده راشه خلکو د تقوا او د حیا باب ووینې یعقوب علیه السلام به م وایي چې زوی به مې 40 کاله څنګه ژوند تېر کړي راشه هغه ته هم د حیا تاریخ د خپل بچو ښایي چې ما وویني چې د مصر په پارلیمنټ کې ناست یم اور بادشاهي کومه نو هغه حالت دپاره یې راوغوښتل واتونی باهلکم اجمعین ولما فصلت العیر کله چې جدا شو قافله د عبادې د مصر نه قافله چې د مصر نه راووته یعقوب علیه السلام کټ کې رانیف شو او څه وایي قال ابوهم وی پلار د دي انی لاجد ریح یوسف زه مخصوصومه بوی د یوسف علیه السلام لولا ان تفندون که تاسو ما بې عقله نه ګڼئ وی یو خبره کوم خاصه نه تاسو وایئ چې پلار هم لیونی شو ښځې ته وایي ای ښځې راشه دواړه بچي تی جدا شوي دي ورته وایي زه مخصوصومه بوی د یوسف علیه السلام خو ما ته لیونی ونه وایه نو ظاهر کې خو دا خبره وه د لیونو وی څنګه مخصوصه بس وی دا هواګانې چې را روانې دي په دې هواګانو کې د یوسف علیه السلام د بدن بوی دی دا ډیر والهانه محبت د سره ډیر مینې طرف ته اشاره ده چې زه اوس هم د یوسف علیه السلام وی مخصوصوم دلته عالمان وی نږدې په خوا کې په کوی کې 3 ورځې یوسف علیه السلام تیری په کور سره خوا کې په غره کې 3 ورځې په کوی کې یوسف علیه السلام تیری یعقوب علیه السلام ته خبر نشته او په څومره زیات کیلومیټر لري په مصر کې یوسف علیه السلام ژوندی دی د هغه بوی خبرې چاته تپوس وکړه د نبي علیه السلام نه وی دا څه کیسه ده نو هغه ورته وویل چې دا زما هغه حال دی کله د اوښ د لاندې د خپې د لاندې د عیشې به د خار او د زنځیرې نه خبر نه دی او کله د عرش مولا د اسمان خبرې په ځمکه باندې کوي دا دلیل دی د دې چې عالم الغیب نه دي او اختیارمند نه دي کوي د خوا کې په کوی کې ولې بوی نه محسوسوي چې څومره لرې په مصر کې محسوسوي سبحان الله ولله الحمد على ذلك قالوا نو سرونه خو دې پاتې شوي که نه چې کله یې دا ووایي چې یوسف ژوندی دی نو دوی دومره پورې ووایي چې ګنې زمونږ د پلار دماغي توازن خراب شو نو ورته وایي تالله قسم دې په الله انک لفی ضلالک القدیم ای پلار دا ته په زړه مینه کې یوسف به تا سره سملاستو دا تا ته په خپل غېږ کې هسې هغه ښکاري به د هوا مارغانو خوړلي به د ځنګل ازمرو خوړلي د یوسف په نوم باندې ژوندی هېڅوک نشته دی دا خبرې کوي دی که وروټه کې د روړه راورسېدل فلما ان جاء البشیر نو هر کله چې راغی زیر ورکوونکې القاه وای چې قمیص علی وجه ابي علی وجهه په مخ د پلار باندې فرتد بصیرا نو وګرځېد بصیرا لیدونکې سترګې روښانه شوې قال ویل پلار الم اقل لكم د بچو نه لاس تاو کو ځان سره راجمع کړل آیا نو ویلې ما تاسو ته چې یقینا زه ښه پوهېږم د طرفه د الله نه ما په هغه خبرو باندې چې تاسو پې نه پوهېږئ قالو دی وی ابانا ای پلاره زمونږ هوښیار بچو پلار ته په ژړا شو پلار ته پرېوتل ای پلاره موږ دردولې یا ابانا ای زمونږ پلاره استغفر لنا ته نبي ته زمونږ دپاره بخښنه وغواړه زمونږ د ګناه انا کنا خاطئین پلاره تا سره مو هم دوکه کړې ده شرمخ نه و خوړلې دا مونږ دروغ وی مونږ خرڅ کړی و کوی ته م غورځولی و
انا كنا خاطئین مونږ یو خطاکار. قال اویل ورته ونوي خچې غواړم دله سوف استعب غواړم دله یعنی دردمند سړی خفه و. سوف است او ځینې علما وایي چې دومره خوشحالي پرې راغله چې استغفار ته هم لا نه و متوجه. ولې د 40 کاله ته د روږ شوي زوی نوم داسې وورې چې هغه بادشاهي د خوشحالۍ څخه دي. ان مع العسر یسرا ارې سختې پسې الله خوشحالي راولي. سوف استغفر لكم ربي زرد چې بخنه به وغواړم زه تاسو له د رب خپل نه یقینا هغه بخونکي رحم کوونکی دی. فلما دخلوا دې کډې واغستې و کور ژرنده کو روان شو. یعقوب علیه السلام مخکې دی ښځه او بچي ورسره دي روان دي د خپل بچي ملاقات له. داسې هم وي کېدی شو ابن کثیر ډېرې ښې خبرې کوي وي داسې هم کېدی شو چې یوسف علیه السلام وله راغلی دی خو داسې به خوند نه و داسې به خوند نه و. پرېږده چې د بادشاهۍ په تخت باندې مې وویني چې بلا خدمتګاران او ګاډو لاړي او یعقوب علیه السلام را دنده شي. دویم دا چې کله یوسف علیه السلام راغلی بیا تعبیر د خوب راوته نه وته خو چې دی وردن نه شو هلته ور په سجده شو نو هلته ورته پلار وایي بچی دا دی د خوبه تعبیر. فلما دخلوا ورکله چې دی داخل شو په یوسف علیه السلام آوا الیه نو ځای ورکړو هغه د ځان سره ابویه مور او پلار ته په تخت باندې یو خوا مور کېنول او بل خوا پلار دی مخکې کونول بچي ورته کته شو او سوی وقال وویل یې ټولو ته ادخلوا مصر ورننوځئ دې ښار ته ان شاء الله آمنین چې الله وغواړي نو یې به په امن یریږئ مه زمانه. ورفع ابویه او پورته یې کړل مور او پلار علی العرش په تخت باندې. ماشاءالله مور او پلار په دا لکه په یو کلي چې ډېره سوکړه تېره شي او د سپرلي باران پرې راشي او هغه دوړه مړه کي او شنه بوټي راوخېږي. وخروا له سجدا او ټول هغه ته ټیټ شو په اکرام سره. داسې معنا وکړه سجده مه کوه ټول ورته په اکرام سره سر ښکته کړو چې یوسف هم تسلیم شو. وقال وویل هغه یا ابتې ای زما پلاره هذا تعویل رؤیایا دا د تعبیر د خوب زما رؤیایا د خوب زما من قبل مخکې د دې نه. ای بابا جانه ماشوم وم او کټ کې د سره ناست وم او ما یو خوب لیدلی او یاد دي دي یعقوب ته هغه ماشوم والی یاد شي وایي هذا تعویل رؤیایا دا د هغه خوب تعبیر نن ورځ چې تعویل وي چې وروڼو ته یې مه وایه شیطان ظالم دی. اکه وروڼه مې خبر شوي وو دا وي چې نه د دې مور ته ووي نو د مور دې بلې ښځې ته وي او وروڼو دې غوږ کې واورېدو یا دې بلې ښځې واورېدو نو هغې دې زامنو ته ووي چې دې ورور کې مکمال نه دی یو سیټ ته کې د ورور کې مقادې سیټ ته کې نو پلار ورته وي چې بچې تا ته ما ویلو چې دا خبره پټه وساته خو د ښځو د خولې نه خبره خیږي نو د ښځو د خولې خبره ووته 40 کاله په دې باندې لوی لړزان تېر شو اگر چې الله رب العالمین دنیا کې ولا بیا هغې سره ملاقات قد جعلها یقینا وګرځو د خوب زما لره رب زما رښتونی او یقینا احسان کړی د رب زما په ما باندې اذ اخرجنی من السجن ځکه ای زما پلاره راوویستم زه خپل رب من السجن د جیل نه وی چې ای زما پلاره په ما باندې رب احسان کړی دی چې زه رب د جیل نه راوویستم نو د جیل دا ټکي هم د یعقوب علیه السلام دپاره یو د غم ټکي و چې 40 کاله کې زما زوی جیل هم تېر کړی دی وجاء بكم او تاسو راوستې من البدو د بانډو نه من بعد رستو د دې نه وي د بانډو نه ښار ته راوستې وي خلک دې ځای نه دلیل نیسي چې د بانډو نه خاریې ښې دي خو هغه سمې خاریې وي سهولیات پکې و دوړې هم پکې نه وي پاش او پاشات پکې هم نو نن سبا ګورې د خاریو نه بانډې ښې دي امن او حیا په دې کې ډېره ده من بعد ان نزع الشیطان رستو د دې نه چې فساد اچولی و شیطان په من زما او په من درونو زما کې یقینا رب زما لطیف مزیدار تدبیر جوړوي لطیف مزیدار تدبیر جوړوي لما د هغه کار یشاء چې وغواړي انه یقینا دغه الله هو خاص دغه الله العلیم پوهه دې په هر څه باندې الحکیم حکمتونو والا دی رب ای زما ربه یقینا تا راکړې ده ما ته بادشاهي او ښودلي دي دا ما ته د حقیقت د ښې خبرونه اے ناشنا پیدا کوونکې د اسمانونو د ځمکې انت ولی فی الدنیا ته مددګار زما په دنیا او آخرت کې توفنی مسلمه واخلې ما لره په حالت د اسلام کې او یو ځای کړې ما پس د مرګ زمانه بالصالحین د نیکانو سره اشاره ده چې
مطلب دا و چې الله اوس خو زما ځواني ده خو د پلار مې اخري عمر دی ځکه دغه ټایم عالمان د تفسیر ذکر کوي وی یعقوب علیه السلام چې کله د تخت نه کوزېده نو وی هغه دواړو ښځو د یو لاس او د بل لاس نه ونیسو نو په تکلیف کوز شو وی دغه ټایم یوسف علیه السلام پوه شو چې د پلار مې اخري عمر دی نو دلته وی الله دنیا کې خو د پلار مینه راته ډېره ونه کوله خو الحقني بالصالحین پس د مرګ مې د پلار سره یو ځای نو دا یو تمه وه یو امید چې الله بس نور څوک نه غواړم خو بابا جان را پسې زړه غار غار شوی دی الله دنیا کې خو ماله زما خو ځواني ده خو د ده عمر کم دی علما وایي واپس چې کله دي تلل نو په لار کې یعقوب علیه السلام طبیعت ډېر خراب شو او په لار کې یعقوب علیه السلام وفات شو نو دکه د دې هغه لږ ملاقات نو ځکه والحقني بالصالحین ذالک دا چې ذکر شو من انباء الغیب د بعضې د خبرونو د غیبونه دي ماشاءالله ټوله واقع چې کله وی که نه وی صورت یوسف نازلېده نو اول خبره م یاده ده که یره ده چې دی عمر صاحب ته ووی چې تاسو ته د یوسف علیه السلام واقع یاده ده نو جبریل شروع شو د الله حبیب لګیا دی او جاړي وی ټول صحابه واقع د یوسف ته موجود دي نو وی الله چې کله په ختمېدو شوه ذالک من انباء الغیب نوحی اے محمد مصطفی صحابه ته دی ووایه چې دا واقع د یوسف د غیب خبرو ما تاسو ته ووی مخکې تاسو ته د دې پته نه وه ما كنت لدیهم نوې ته د دوی سره حاضر کله چې هغوی پخو تدبیر خپل لره او دوی مکرونه کول او نه دي اکثر د خلکو نه اگر چې خیرس کوي تو په دې باندې بمؤمنین ایمان نړونکي ځینې خلکو باره کې وي ته ډېر هیرس کې خو ایمان نه راړي او نه غواړي ته د دوی نه په دې باندې څه عوض نه دی دا مګر نصیحت دی لپاره د ټولو خلکو او ډېر دلیلونه توحید د الله په اسمانونو ځمکه کې دي یمرون علیها چې ورتېرېږي دي هر وخت په هغې باندې او بیا هم دي د هغې نه موردون مخ ګرځوي او ایمان نه لري زیات خلکو اکثرهم زیات خلق په الله باندې الا وهم مشرکون مگر دا چې هم دي شرک کوي ډیر خلق چې کم دی هغه اوس هم چې کم دی نو شرک کوي دې ځای کې روح المانی لیکلي دي ښه وهو اليوم اکثر من الدود وی نن ورځ هم مشرکان د شکال د چینجو نه زیات دي او شاه ولی الله دلته کې وي وما من بلدة الا وله آلهة يعبد وی اس یو کلی نشته خو هلته یو درګاه دی ټول کلی ورماتي او په هغه ځان دمی او کاڼي په ځان وي هر کلي کې یو درګاهي دومره الله وی اکثر د خلکو نه ایمان نه دی راوړی سره د ایمان دا بشر کې اخته دي نو کلمه م وی منځم که ایاک نعبدو ایاک نستعین م وی خو چې منځ وکړي وي ای د بغداد شاهي میرانه او ما د نیولې لمنستانه وی زور د زیات دی د هر چا نه او رارسېږه پهلوانه افامنو ان تاتیهم آیا پامن کی دی شي دوی د دینه دا چې راشي په دوی باندې غاشیة یو راګیرونکې د عذاب د الله نه یا را بشدی تا ساتو قیامت ناگهانا او دی بن پویگی تو ورتو ویا هادی سبیلی دا زمالار دا چه بلنکم توحید دا اللہ تا پا دلیل سرا زو سوک چی زما تابداری کئی او پاکی دا اللہ لرا او نیم زدڑلی دا مشرکانونا وما ارسلنا او ندی لیگلی مونگا ستان مخی مگر الا رجالا مگر نارینا الله وی نبی علیہ السلام تا چې یوسف علیہ السلام نارینه و دومره سخت به تیره شوې حوصله ښه ده بوډا پلار ته وکتل مور ته وکتل ښه حوصله نه بېلي اوس قدیم په جلا شوی وي یعقوب علیہ السلام بچا کلر کړی وي لیکن د هغه دومره ښه حوصله د روڼو له هغه تسلي الله وی دا نارینه و ما پکې ځای لیده نو ما انبیا کړي دي او نارینه و ما پکې ځای لیده نو ما پې د توحید ذمه داري اچولې ده چې وحی کوله مونږ دې ته د لویو کلو والاونه آیا دوی نه ګرځي په ځمکه چې وګورځي چې څنګه سرنګ و آخري انجام د هغه خلکو چې دینه مخکې او خامخا کور وروستنی غوره دی هغه چا لره چې تقوا لري افلا تعقلون آیا نو دوی د عقل نه کار نه اخلي حتی اذا استیأس الرسل دلته محذوب روباسې پخوانو منکرینو لا مهلت ورکړی مونږ حتی تر دې پورې چې نا امید شو رسولانو د ایمان راوړلو د قوم نه او ګمان کو دي چې یقینا دوی کذبو
غلطی شوی دا نو را بغی دوی تا مدد زمونگا فنجی من نشا نو بچ بکڑی شو آغا سوک چه غختل بمونگا او نشی واپس کېدلی عذاب زمونگ دا قوم دا مجرمانونا لقد کانا یقینا شتد پا بیان دا دی حال دا دی کی لوی عبرتو لئولی الالباب دا پورا عقل والا دا پارا او ندی دا قرآن حدیثا یفترا خبر دا زان نا جوڑا کڑی شوی لیکن نازل کڑی شوی دے دا پار دا تصدیق الذي دا اغا کتابونو چې مخکره د قرآن نو او د پار د وضاحت کل شیء د ار ضروری خبره وهدن او د پار د هدایت او رحمت د هغه قوم لرا یؤمنون چې ایمان لري چې ایمان لري د هغه د پار د قوم د قرآن هدایت دی